او د مسلمان عقیده او نظریه دا به د قرآن او سنت پر رڼا کی د اسلام نه هټ کر کے گمراہی دا تباہی دا ہلاکت تے ذلت تے رسوائی دا جہنم دے عذابون دی تکلیفون دی دا رب العالمین خبگان دے دا رب العالمین غضب او قہر دے اور اسلام کی سکون دے اطمینان دے خوشحالی دا راحت دے اسلام دا خپل دین دے رب العالمین منگ تے نصیب کرے دے زمنگ عقائد دا بد اسلام پرنا کی زمنگ معاملات دا بد اسلام پرنا کی زمنگ عبادات دا بد اسلام پرنا کی زمنگ اخلاقیات دا بد اسلام پرنا کی زمنگ معاشرات دا بد اسلام پرنا کی زمنگ ہر یو قول اور ہر یو فعل قتل اوریدل لدل خبر کول گرزیدل مرگ جون خوڑل سکل حاجت اور شہوات پورا کول دا بد اسلام پرنا کی وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ دا اسلام نہ ہٹ کر کے دا چا عقیدہ نظریہ عبادات معاملات اخلاقیات دا رب العالمین پا دربار کی قبول ندی دا نکاہم یو طرف تا عبادت دے بل طرف تا معاملہ دا او پٹول عباداتو کی آسان عبادت دے او پٹول معاملاتو کی آسان معاملہ دا زکر دا انسان ضرورت دے اسلام آسان کرلا دا آیات ساتل پکار دی چی سنگا دا یو حلق دا طرفنا اظہار دا نکاح کی گی دا نکاح پیغام لے گی دا جنہی کورتا دا شانتی دا جنہی دا طرفنا ہم دا اظہار او د جنۍ د طرف نه دا پیغام ورکول د نکاح دا معیوب نه دی دا څه غلط خبره نه ده بلکې دا په قرآن او سنت باندې عمل دی مخکې جمعه کې موږ دا حضرت شعیب علیه الصلاۃ والسلام حالات بیان کړه هغه حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام ته پخپل آفر وکړ دغه شانتی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خپل لور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا دا نکاح پیغام او بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تا ورکڑے ہو عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تا ورکڑے دے دغا شانتی پدیبانی پا کسرت سر دلائل موجود دی چی دا جنائی دا طرف نہ ہم کہ یو سڑے پیغام ورکے نو دا دا غیرت او دا ایمان او دا اسلام او دا قانون او دا ثقافت خلاف خبر نہ دا یو جلیل القدر تابعی دے جاغت السید التابعین ہم ویلے کے گے عظیم محدث تیر شوے دے تابعی دا حقی تویلے کے گے چیز صحابی کرام سر ملاقات شوے دا حق تابعین ہم دے سعید ابن المسیب رحمہ اللہ رحمتا واسعا دا دلوروا درہ دا حقی نمو او دب ورته پخپل سبق وای پخپل به تعلیم ورکاو تر دې چې د هغې نه عالم هم جوړه شو حافظه هم جوړه شو فاضله هم شو په دغه دور او په دغه وخت کې یو بادشاه او دغه نوم عبدالملک بن مروان بادشاه او د هغه زوی او د هغه واده نو شوه حضرت سعید رحمہم اللہ دا خویو جلیل القدر تابعیو او حق بادشاہ دا خپل اعزاز گانا چی دا حق لور دا زمان گور جوڑش دا غصر زمان دا رشتی نسبت جوڑشی زمان ورسر تعلق جوڑشی زکر دا اولیاء اللہ سر دن ایکان و خلق سر خلق مینہ کی و محبت کی او داغی پا تعلق بانی غف فخر کی دغه تابعی تا د بادشاہ د طرف نه د نکاح پیغام ورکړی شو چې ستا دا کومه لور ده دا لور دې زما بچی ته په نکاح باندې راکړه او د دغه بادشاہ د غزوې د جانشین هم
نو سما مولی پیغام نه دی بلکې د بادشاہ د طرف نه د یو تابعی د یو عالم لور په نکاح باندې غواړي. انتہائی د سوچ مقام دے د فکر مقام دے کپ نن دور کی یو بادشاہ یو کست ہوئی چتا دا خپل لور زما بچی ترا کا نو زوے ما چدا غد خوشالی انتہا بنئی. زک نن زمن پ ذہن کی معیار د کامیابی او د کامرانی اغم مال دولت گرزے دلے منصب گرزے دلے عہدہ گرزے دلہ حسن جمال گرزے دلے دے الک زما پلور پسی بادشاہ پیغام راولے گا زما لور بادشاہ غواڑی پٹول کلی کی پٹول علاقہ کے بے اعلان کرے چی زہاغ ہستی ما چی زما دا لور پیغام دیو بادشاہ دا طرف نہ راگے. آغا نور خلکو دا نور خلکو آغین نظر پا دین باندی او زمنگ نظر پا مال دولت باندی دے پا منصب عہدی باندی دے عام کس نو اور تو وہی بادشاہ لور در تن در کوم ٹک دتا بادشاہی لیکن ستا پا بچی کی دینداری نشتا دے ٹک دتا سر مال شتا دے تا سر دولت شتا دے ستا سر حسب شتا دے لیکن پیغمبر انقلاب صلی اللہ علیہ وسلم چی دا کومی خبری طرف تا ترغیب ورکڑے و اگر دا دینو چی تاسو نکاح کا ولی شی لی مالیها ولی جمالیها ولی حسبیها ولی دینها فزبر بذات الدین. لیکن اے زما امتیانو یاد و ساتے چی تاسو دا چا سر نکاح کا ولغواڑے او چا تخپل خور و لور پا نکاح بانے ورکوئی پریک دے مال حسب نسب بریک دے حسن او جمال دین پکے ولٹا ہوئی کچر تا دیندار ہے رشتہ ور سر ہوکا بادشاہ سر دا مال کمے نہیں بادشاہ سر دا شہرت کمے نہیں بادشاہ سر دا عزت کمے نہیں بادشاہ سر دا پروٹوکول کمے نہیں دا بادشاہ جب ہم چلے گی دا بادشاہ قلم ہم چلے گی دا بادشاہ اشارہ ہم چلے گی اگر چکم خبرہ کی اگر من لے کی گی. سعید ابن مسیب ورتوی چی ندر کم در تلور یو جرگنا جرگی پسی ولی گلی سفارشتنی وقتل اخیر کی ورت دمکیانی مرکلی وی دا لور با دی زمان بچی تراکے کنا قسم قسم تکالیب بدر کلم وی لاس دی خلاص چی سکے وقت تکاولی شی تا بادشای ستا سر منصب دے ستا سر عہدہ دا ستا سر قوت دے ستا سر طاقت دے لیکن ایمان او غیرت اگر سعید ابن مسیب سر دے دچا سر اچھی ایمان وی اگر بیاد اچھا نہ ہم نے یری کی بے صرف پدغ دمکیانو بان اکتفاع نکڑا قسم قسم تکالیف مرتور کول شروع مختلف قسم بہانے بے لٹا ولی دا حقی پا وجب اگر سزاگانی ورکولی دا یخنی پا موسم کی سل دوری اموہا ورطاوی ندر کم در تلوس دا بادشاہ سر دشمنی نوا بادشاہ پسی خلق گرزی دا ٹولو نمخ کی تالاش دا مال دولت کی گی کچر تا ورطا دا سی کتعو بتعو ملاوی گی چی دا مال دار دے دا اعلا منصب والا دے بیا دیتا نگوری اخلاقو تای نگوری دن تای نگوری بیا ورکی پاغی بانی دا فخر ام کئی دا دمر دمکیانو دا دمر سفارشنو دا دمر جرگو او دا دمر تکالیف باوجود سعید ابن مسیب ورطوی لور در تا ندر کو سشے پکی نو دین پکی نو نور ہر سپکی ہو ہر قسم صفات و صرف صفت دا دین پکی نو دیراغ مسجد تا دیراغ اخپل درس تا دا پا درس کی با یو شاگرد کے ناس دریو رزیوش شاگرد غیر حضر دے چکل راغے ورطا فرمائیے شاگردہ تا خوچر تغیرہ زرین ندکڑے تزما شاگردے تب ازما پا درس کی مسلسل ناستوی شاگردہ ولی درے ورزی غیرہ زرین دے وکڑاو ہر استاز دخپل شاگرد نتا پوسکے چی بچے غیرہ زرین مکاوا زکا چی دا یو غیرہ زرین 40 روزی نحوستوی اور تو استاد جی عذر میں اوزہ کا پاتی شے ہو ما ویسا عذر دیوں
وای زما بی بی و داغی انتقال شویو وای تاو منگتا دا جنازی ویل وی کنا او سعید ابن مسیب رحمهم اللہ دا ها غو چی یا با جماعتو یا با کورو یا با دا درسو یا با جماع کورو بل زیتا بدانتا وردوی استاد جی بستاسو تمی تکلیف در نکو خو زما بی بی وفات شویو او میلمانه راتلو د دریم پورې زناستو مغه میلمانو د پار هغه ماته تعزیت کو درې ورځې پورې تعزیت کول د مستحب دی د په کلاس کې ناز ده نو دغه استاد سي تاسو کې بچیا څنګه بل ځکه دې نکاح میکا خو نه ده کړی او استاد جی ماته به څوک را کې زه خو یو غریب فقیر او مسکین سړی ما زما سره خو نه دومره درهم شته دی او نه دومره دنانیر شته دی او نه دومره مال دولت شته دی غریب خو چې څومره ملاړ شي غریب ته څوک رشته نه ورکوي لیکن یاد وساتي غریبانانو بالکل مخه پکېږئ بالکل مه پریشانه کېږئ بالکل مه غمجن کېږئ ټیک د مخلوق په نظر کې بستاسو څه اهمیت نه د مخلوق په نظر کې بستاسو څه حیثیت نه د مخلوق په نظر کې بستاسو څه مقام مرتبه عظمت عزت نه لیکن غریبانانو یاد وساتئ تاسو هغه خلق چې د الله رسول دا دعا کړه یا رب العالمین د قیامت پر ورځ ما د غریبانانو په صفونو کې پاتاوه غریبانانو تاسو هغه خلق چې دغه مالدار خلکو نه به 1500 کاله مخکې جنت ته ننوځئ په خپل غربت باندې مخه پکېږئ د انبیو جون زندگی وګورئ د رسول الله جون زندگی وګورئ د صحابه کرامو جون زندگی وګورئ تابعینو جون زندگی وګورئ تبع تابعینو جون زندگی وګورئ نن په مخ د ځمکا څومره چې نیکان خلک دي اکثر غریبانان دي غربت دا عیب نه دی که چرته دا عیب وې رب العالمین به خپل پیغمبر چرتم غریب نه پیدا کړی چرته به غربت ولا جون زندگی هغه نه وې تیره کړی صحابه کرامو به د غربت او د جون زندگی نه وې تیره کړی ورته وی خا دا مسله ده وی جی ها وی داسې چلله چې زما لور ده داغې نم ده دور را ځان له یې کړو وی بس زه در لغه په نکاح باندې در کومه دغه استاد مکرم زی وقار زی احترام هغه خپل شاګرد سره دغه خپل لور نکاح وکړه او نکاح یې څومره په ساده طریقه باندې وکړه د صحابه کرامو د انبیا د نیکانو خلکو په ودونو کې په لاسنیوو کې په منګنیانو کې دا تکلفات دا رسمونه دا رواجونه نه دا درته زه په قسمیه سره ویم چې د کومو خلکو په ودونو کې د کومو خلکو په منګنیانو کې رسمونه رواجونه دي دا د الله د دین نه لري دي دا د الله نه لري دي دا د رسول الله د سنت نه لري دي دا د رب العالمین باغیان دي د رسول الله باغیان دي د دین او د اسلام نه باغیان دي ځکه الله تعالی د دې هغه مال په داسې له لعب کې استعمالي چې کله ورسره خبره وکړه منګنی وشوه ان شاء الله بیانو بو د منګنی رسومات هم منګنی وشو هیڅوک پکې نشته دی سخر دی او زوم دی دواړو منګنی وکړه خبره ختم شوه نکاح هم وشوه ایجاب قبول هم وشو دا شاګرد لاړ کور ته ځکه خفه هم و ښځه وفات شوې وه درې ورځې شوې وې ماښام دی ناست دی روټۍ خوري دروازه یې را بنده کړله پریشان او غمګین او خفه ناست دی ځکه د ژوند ملګری نشته دی او د ژوند ملګری چې اول نه بیا هم دومره مسله نه خو چې کله یي او بیا درنه لاړ شي بیا تکلیف ډېری بیا غم ډیر وی بیا حزن ډیر وی دی ناس دی تنی تنها پریشان خپه دی غمگین دی په دې کې ورته ماښام کې دروازه ووهلی شوه کله یې دروازه ووهله اواز یې وکړو من فی الباب په دروازه کې څوک یې دی ورته وایي سعید وایي من سعید سعید څوک ذکر دغی دا استادی محترم جلیل القدر تابعیم عظیم محدث چه پسونو طلبا بر دپ درس کی ناسو ردب شاگردانو دے بس صرف خپل درس تا تو کورتا تا دا دی دو زینو نا علاوہ دا بر چا زیتم نتا دا چا سر بیم ملاقات نکو دا چا سر بیم تعلق نساتا دے محران شو چی کم سعید راغل سعید خوزنا پی جنم
او استاد محترم غم څومره یو عجزی باندې ورته نوم ذکر کو سعید او نن چې یو کسب النوم نو فضیلت الشیخ القاری المولانا المفتی العلامه العلامه الدهر والقار الپلانکے انځم انټه خدای غ په لقبونو کې لګي او غور د سوی سعید خپل صرف نوم یې ورته واخیست چې دی په دروازه باندې راووت استاد یې ولاړ دی ډیر زیات خوشحاله شو ډیر زیات تعجب یې وکړو ورته وی استاد یې تاسو تکلیف ولیکو بس تاسو به وروسته پاتې شوی وی خیر دی ماته به م ویلې وی زه به ستاسو خادم ستاسو شاګرد ستاسو په خدمت کې حاضر شوی وی وای اصل کې مسله دا نه ده مسله دا ده چې کار زما دی کار ستا نه دی وای جی استاد جی حکم کوا وای اصل کې ستا بیبی وفات شوی ده درې ورځې وشوې ته ډېر زیات غمګین وی پریشان وی خفه وی او زما د دې لور سره ستا نکاح شوی ده او زما دا ضمیر نه غوښتل زما دا زړه نه غوښتله چېره د دواړو نکاح دي شوي او بیا دې هم دواړه ملاقات نه کوي د دواړو نکاح دي شوي او بیا دې هم زه لور په خپل کور کې ساتمه نو وایي دا شاته راپسې چې کومه ولاړه دا مې هغه لور ده ځان په سره یې بولې ده تنی تنها نه هغه سره بارات دی نه د هغه سره لښکرې دي نه د هغه سره لشکرې دي نه د هغه سره زنانه دي نه د هغه سره خپل خپلوان دي نه د هغه سره ګاډي دي نه د هغه سره موټر سایکل دي نه د هغه سره سایکل دي نه د هغه سره جنج ده تنه تنها سعید ابن مصیب هغه خپل لور دغه زوم دروازې ته ورسده د غیرت خلاف خبره نه ده د سعید ابن مصیب نه زیات غیرتي انسان هغه نشي پیدا کېدی چې بادشاه ته یې انکار وکړو زکه چې هغه صحیح په احادیثو د رسول الله باندې عمل کاو ورته وایي دا ستا کور والا ستا اهلیه ستا بیبی ده او ما تاله په خپله راوسته لورې ورته وروسته وایي بس تاسو اوس خپل ژوند زندګي تېروئ دې ته ویلې کېږي د الله د رسول سره حقیقي معنو کې مینه او محبت د الله د رسول د سنتو سره مینه او محبت د الله د رسول د احادیث سره مینه او محبت نن خلق دعوی کوي وای یاره زه خو د ټول نه غټ حاجی صاحب ما یاره زه خو د ټول نه غټ مولوی صاحب ما یاره زه خو د ټول نه غټ مبلغ صاحب ما یاره زه خو د ټول نه غټ بزرګ او دغه شانتی دیندار ما لیکن د هغه جون او زندګو ته وګوره نه په جون کې د الله احکام کاری نه په جون کې د الله د رسول طریقې کاری نه په خمونو کې کاری نه په خادیانو په خوشالیانو کې کاری او دا وکه دا الله د رسول د عشق او د محبت عشق هم دیته ویل کېږي محبت هم دیته ویل کېږي چې دا الله د رسول د حکم نه پاره هغه عرص او خرزول دا الله د رسول د حکم د واجنه د بادشاہ رشتي نه انکار وکړو یو غریب فقیر مسكين ته رشتہ ورکړه او بیا د هغې نه انکار هم نه کوي نو کله چې دا دند ورغله په داسې پټه طریقه باندې چې دی او دعا رحمهم الله د مور تم پته نشته دی مور راغره وي بچی څه چل لای وي غو استاد راته لور را کړو نه کای را سره کړو د پخپلې را وستا هغه مور ورته ویل وي بچیا نه بور نش دی کېږي وي ولی ام میجان وي دا څه چل لای چې غره وست خیر دی ورځ دوه بمنګ د دینه ناوی جوړ کو دا به سنگار کو د دې کپڑے هر څه به برابر کو به خیر دی تورش سعید ابن مسیب رحمه الله و پس راغ درس کې ناشته بس تدری ورزونه دغه خاون روان دی کوروالی ورته وی اهلیه وای بیبی ورته وی چرته رواني وای بس زم استاد ابا جان درس لا او د خپل استاد محترم په خدمت کې حاضرېږم چې کوم سبقونه رانه پاتې شوی دي چې هغه سبقونه راته وی وای داسې چلې د تلو کوشش ته زکه مکوا چې زما د ابا جان کوم احادیث کوم علم ستا د استاد چې کوم علم دی ستا د استاد چې کوم احادیث دی هغه ټول ته ما زده کړی دی نن ته دلته راتلو کوشش مه کوه ما د خپل پلار نه ټول علوم دینی زده کړی دی زه به هغه علوم تا ته په دې کور کې خیمه تا هغه تکلیف نه بچا ځکه چې هلته ته ځین والته تا ته تکلیف میلاویږي څومره نیک بیبی ورته میلاو شو په خپله نیکو نیک بیبی ورته میلاو شو داسې نیک بیبی ورته میلاو شو د استاد کومې کمی دی د استاد کوم درس دی هغه به زه تاسو ته پخپله کومه دغه سعید ابن مسیب رحمهم الله خواته چې دغه شاګرد او دغه زوم چې اول شاګرد اوس یې زوم شو
ډیر وخت پس لاړ. استاد ورته وایي داسې چللی بچیا چې ژوند او زندګي هم څنګه تیریږي. ورته وایي استاد چې ډیره ښکلې تیریږي، الله را ډیره بهترین رفیق حیات را کړلې، ځکه چې کله کور ته خزنانه راشي او خاوند ته خزنانه میلاو شي دا د ده لپاره جنت دی، جنت. حدیث کې راځي الدنیا كلهم كلها متاع وخير الدنيا المرأة وخير الدنيا او پټول بهتر دنیا کې بهترین المرأة الصالحة دانی کې بیبی ده. وای استاد جی نما چې څومره امید او داغین زیات را ته الله را کړل، متبع سنت هم دا، خادم هم دا، زما د دین معاون هم دا، د دین ملګری مې هم دا. بیا مرته استاد جی وای کا خو دې خو کوله خیر دې ډنډم ځان سره ساته او ورلې درهم هم ورکړه. څومره آسان نکاح وشوه او په دغه نکاح کې ورته الله څومره برکت واچاو. اوس چې راشو موږ او تاسو خپل معاشره کې وګورو، اول خو چې کله موږ یو جنۍ رشتې پسې ځو نو کله نه چې موږ آغاز شروع کوو د دغه ځای نه به دغه وخت نه موږ جیبونه ښه ډک ساتو. که کنګال جیب والا معامله ای که تشپاڼه یو څه در سره شته دی نه او په اوله ورځ د جرګه وروسته او دغه شان خالي لاس ورغلی نو مشکله ده که در لی درکي. زموږ سره یو کس و هغه رشتې لته، نو رشتې لته هغه خو چل ورته چې نن سبا خو دا خلک ټول د دنیا وخت غلامان دي، د پیسو غلامان دي، د مال دولت غلامان دي، دیو ته خو مال دولت پکار دی نور هېڅ شی هم نه دی پکار، حالانکه مال دولت خو تا ته نه میلاویږي. نو هغه ته پته و چې دا کوم ځای کې زه رشته لیږم، دا کسان خو د مال والا خلک دي، بغیر مال نه خو دا رشته ما سره نه کوي. نو دا رشتې نه مخکې مخکې هغه داسې طریقه اپناو کړه، داسې طریقه اختیار کړه چې ملګری او بارګین یو. ورته وایي یاره جی ستاسو دا ګاډی به زه یو څو ورځې مسلسل بوزم خو مختلف مختلف ګاډی بوزم. وایي مسله ده. وایي څه مسله ده؟ وایي چې کله مسله حل شي بیا به درته وایم. نو نن به په یو ګاډی کې ورغی د کور مخې ته به تاو راتاو شو، چکر مکر به ولګو، ماشومانو له چکلیټونه ټاپیانې ماپیانې ورکړې، واپس ولاړ. سبا به بل ګاډی کې ورغی، بیا به تاو راتاو شو، نور سامان مامان به ورکا، ورزی هم نه چې ورته صد کوو. یاره جی زما ډېر زیات ضروري کار دی، زما ګاډی دی او زما کاروبار دی، په کروڑو کاروبار مې دی. بیا په دغه یو څو ورځې مسلسل دغه چکر هغه ولګاو، چې کله ولګاو یو کس یې ور ولېږوئ، ورته ویا چې دا کس رشته غواړي. وایي یاره جی که دوه میاشتې مخکې وینا ولې نه کوله؟ بالکل یې ورته ورکو، رشته یې ورکړه، واده مو شو. اوس هغه بالکل تشپاڼی دی، خپل کور یې هم نشته دی. کله یو کور کرایې کې پاتې، کرایې کور کې پاتې کېږي، کله بل کور په کرایې باندې نیسي، او خپل ګاډی څه کې چې څه کله مور سره نشته دی. نو هغه خلک یې څه ته توت ته وخېژول چې دې سره به داسې کار کوي. او دا بعض داسې دا کله چې دا مهرونه مهرونه زیات کوي، هغې هم ورته په کرایې باندې راخلي، په کرایې باندې راواخلي، ملګري ته مینات وکړي، یاره خیر دی یو بیس تولې دس تولې سونه راکړه، بیا درته درکومه کنه. لاړ شي ورته وایي هلکه وګوره بیس تولې سونه هم ورله کوم راکوې اوس کنه. وایي نه جي که دستې کولې درته کوله مې بیسو باندې خو نور علی نور واخله. چې بیا کله واده وشي ورته وایي خفه نه شي دا سونه واپس راکوې، ولې؟ وایي دا خو مې د ملګري نه راوړو یو څو ورځو دپاره، ته یې نه راکولې، ځکه مې ورسره دا ګیم او دا چل وکړو. دغه شان دې ډېر خلک ورته پردي کورونه وښي. نو دا یاد وساتئ پښتنو، داسې دور راغلی دی چې موږ د دین او د اسلام نه لرې یو، موږ قرآن پرېښی دی او حدیث کې هم داسې راځي چې د اسلام اخرنی دور چې کله یې، قیامت ته نږدې دور چې کله یې، نو د اسلام به صرف نوم پاتې شي. نن هم به نوم باندې هغه مسلمانان یو، د اسلام طریقې زموږ د کورونو نه، زموږ د نوجوانانو نه، زموږ د زنانو نه، د هغې جنازې ورځ په ورځ روانې. زموږ نن زموږ د پاره هر څه هغه مال دولت ګرځېدلی دی. او کله چې رشتې لځئ جیبونه به ډک ساتئ، او که ډک نه ساتئ دغه چل ساته وسه کوئ. نو چې کله ورشي تقریبا یو میاشت دوه خو به دې کړی خوراکونه به درنه کوي. نن فروټ به ویسي، سبا به مټایان ویسي، بله ورځ به دا شی ویسي، بله ورځ به دا ویسي، چې ښه دې بالکل کنګال بینګ کې او ښه درنه هر څه وخوري، بیا به وایي خیر دی اوس موږ خپل منځ کې مشوره کوو. نو مشوره څه ته ویلی کیږي؟ مشوره دې ته ویلی کیږي چې آیا دا جنۍ موږ دې کس ته ورکوو که نه ورکوو، په دې باندې مشوره کیږي. او مشورې هم داسې مشورې لکه د کشمیر مسله، ځکه چې په دې کې خو خوراک دی. نو که چرته یو دم له خبره ختمه کې خو خوراک به د کوم ځای نه ورته راځي؟ دا بعضو خلونه د دې لپاره ګرځول چې د خلکو نه پرې خوراکونه کوي. او ډیر داسې شوي چې هغه یو ته ورکې د یو نه خوراکو کې، بیا د هغې نه زاده کې بل ته یې ورکې، دغه شانې سلسله روانه.
معاشره کې تاسو پاتې کیږي تاسو د ښه معلومات دي. بیا چې کله د ټول مشوره وکړي او د دیو دا مشوره باندې متفق شي چې او دا لور خور موږ دې کس ته ورکو، نو دې نه وروستو ورته منګنی ویلې کېږي. دا منګنی دا د هندۍ ژبه ده او دغه شانتې په پښتو کې ورته کوجدن هم ویلې کېږي. بعض ځایونو کې ورته خوړه وایي، خوړه نه خړاوه ورته ویل پکار ده، او په بعضې ځایونو کې ورته لاسنیوه ویلې کېږي. د هر چا خپل طریقه او خپل رسم او رواج. نو بیا د دغې د ټولو د واده نه مخکې چې عربي کې ورته خطبه ویلې کېږي، خطبۃ النساء ورته ویلې کېږي، په اردو کې ورته منګنی ویلې کېږي، په پښتو کې ورته کوجدن ویلې کېږي، او په بعض علاقو کې ورته خوړه وایي، په بعض علاقو کې ورته لاسنیوه وایي. په اسلام کې د دې څه ثبوت دی؟ په اسلام کې د دې کوم مقام دی؟ اسلام کې دا څومره ضروری ده؟ دا یاد ساتل پکار دی، په اسلام کې د دې ثبوت شته دی. خدا ویلې کېږي ستا علی رضی الله تعالی عنہ بارک رضی دغه منګنی درته خیمه چې د اسلام منګنی څه ده، د اسلام خطبه څنګه ده، اسلام کې منګنی څنګه ده، کوجدن څنګه ده. علی رضی الله تعالی عنہ راغې د نبی صلی الله علیه وسلم خدمت کې کیناست، د شرم او د حیا د وجه نه بالکل ښکته کاته، ډیر په عاجزۍ سره د رسول الله په خدمت کې حاضر شو. رسول الله ته تپوس کی، علی ما ته داسې پته ده چې تا د نکاح پیغام را وړی دی، حضرت فاطمه رضی الله عنها ته په نکاح باندې غواړي. د حیا د وجه نه علی المرتضا رضی الله تعالی عنہ بالکل خاموش ته هیڅ جواب نه ورکړي. بیا ورته رسول الله په خپله وفرمایل چې علی، ستا د راتلو نه مخکې جبریل علیه الصلات والسلام تشریف راوړو او ما ته یې دا وفرمایل چې د رب العالمین دا حکم دی، د رب العالمین دا فیصله ده چې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها علی رضی الله تعالی عنہ ته په نکاح باندې ورکړه. بس دعا وشو، خبره ختمه شو، دا څه شی ده؟ منګنی ده. دغه شانتی رسول الله صلی الله علیه وسلم زنانو ته د نکاح پیغام چې کله ورکړی دی د منګنی دغه صورتو، نو منګنی دا مباح ده. منګنی دا دې ته ویلې کېږي چې صرف د واده نکاح کول، د نکاح وعده کول، د واده کول دې ته ویلې کېږي منګنی. منګنی څه ته ویلې کېږي؟ پوښې پې کنه، منګنی څه ته ویلې کېږي؟ چې د نکاح وعده کول. نکاح څه شی کول؟ وعده کول. لکه ته ورشي یو سړی ته وایي چې هلکه دا ځمکه دې به د مال راکړي، هغه وایي بس زه به درله درکم، بس دا وعده شوه. یو دکاندار ته ورشي چې ماما سودا راکړه، هغه وایي بس صحیح ده سودا زه درکوم، دا څه شی شو؟ وعده شوه. نو که چېرته د سړی دغه ځمکه ور نه کړي، نو دی ګناهګار شو، ده د وعدې خلاف ورزي وکړه. دغه دکاندار ماما سودا ور نه کړه، نو ده ګناهګار شو، ده د وعدې خلاف ورزي وکړه. نور دا منګنی د کوجدنې دا دې شیزونو هیڅ ثبوت نشته دی. نو اسلام خو موږ ته دا وایي چې دا صرف د نکاح د پاره یو وعده ده، د واده د پاره یو وعده ده. که یو سړی دا منګنی ختمه کړي، دی صرف ګناهګار شو، نور دی مجرم نه دی. اوس برا شو زمونږ پښتو ته، زمونږ پښتو کې دغه کوم الګ کورنۍ چې ده دا خو یې د منګنۍ نه مخکې سپېره کړي دي، هر څه تې خوړل دي، مال دولت یې ټول ختم کړی دی. ځکه چې هغه چاته خو رشتې نه ورکوي چې چا سره مال دولت نه، هغه چاته به ورکوي چې د هغې نه تمه او امید دی چې څه به راباندې وخوري. بیا چې کله منګنۍ جوړه شي، د هغې تاریخ توی کېږي، باقاعده د هغې دپاره اعلانات کېږي، باقاعده د هغې دپاره خلکو ته دعوتونه ورکړی کېږي. دا لک کورنۍ ځان له لګیا ده، یو طرف ته منډې وهي، بل طرف ته منډې وهي، یو ته وینا کوي، بل ته وینا کوي. هلکه څه چل دی؟ ولې کشمیر مسله کشمیر پتا کېږي؟ نه جی، خپل زوی ته منګنی کومه. جنۍ خاندان او د هغې فیملی هغه په خپل هم لګیا دي، منډې وهي، یو ته وینا کوي، بل ته وینا کوي، جوړې اخلي او کپړې اخلي او پیزارونه اخلي او قسمه قسم اشیا اخلي او سامانونه اخلي. هلکه څه چل دی؟ نکریز اخلي، څه چل دی؟ یاره د لور منګنی می ده. چرته چې دکاندار ماما له سودا له تللی، نو تا خو چاسته هم اعلانونه نه دی کړی، نه دکاندار ماما کړی او نه دغه اخیستونکي کړلی.
او نه چاته یو زنانا دوکا بازار ته کپړو اخستو د پاره تلله، نو دغه زنانا په جمعات کې اعلان کړلی، نه په اجرا کې کړلی، نه په علاقه کې کړلی چې زه پلانکي مارکیټ ته روان یم، پلانکي دکان ته روان یم، ځکه چې هلته موعده کېږي د دکاندار ماما سره چې دا جوړه به راکوي او که نه به راکوي. او نه دا سړی دا اعلانات کوي. نو اسلام خدا وایي چې منګنی دا صرف یو لوز دی، دا صرف یو عهد دی، دا صرف یو موعده ده. بیا د دغه لږ د کورنۍ نه خلک روانېږي دغه جی بعض علاقو کې دغه جنۍ کورنۍ والا ورته وایي داسې به نه راځي، ځکه چې څه مال دولت خو یې درنه مخکې خوړلی دی، چې څه پاس دی هغه به درنه اوس خوري. ورته وایي چې تیک ده ته به راځي، ما ته به دومره اوړه اخلي، دومره به راته چینی اخلي، دومره به راته غوړي اخلي، دومره به راته چای اخلي، دومره به راته صابونونه اخلي، دومره به راته پلانکی شی اخلي، ډنګی شی اخلي. د خپل ټول د یو کال سودا هغه په یو پرچی باندې ولیکي، په یو لیست باندې ولیکي، یو فهرست جوړ کړي، او دغه الګ کورنۍ ته اوله کړي چې د راتلو نه مخکې به دا ټول شیزونه ماته اخلي، بیا به اله راځي، داسې په اسانه درته نه درکوم، داسې په اسانه باندې نکاحګانې نه کېږي. او د دې نه علاوه جوړې به هم ورته ولیکي، څوارلسمې تروریانې دي، دولسمې مامیګانې دي، دومره مې خاندان دی، دومره مې پلانکی دی، د هرې دپاره یو دپاره جوړه هم پکار ده. او جوړې نومونه به هم ورته وایي چې دا جا جوړه به اخلي، داسې نه چې هغه زرګونو والا جوړې دې را په مخه کړې، ګورې واپس کوم به درته. نو دا غریبانان لاړ شي د سهار نه ماښام پورې په مارکیټونو کې ګرځي، زنانه هم ګرځي، سړی هم ګرځي، هلکه څه چللی منګنی ده، څه کوې یاره جوړې ورله اخلمه. نو چې کله جوړې واخلي ښه ځان برابر کړي، بل ورته وایي ها پیسې خو مې درله درکړې، د کور ټول سامان دې را باندې راوړ، د یو کال خرچه مې درله درکړه، اوس داسې وکړه چې موږ نه هم څه جوړې خو پکار دي که نه، زموږ خو هم 1500 کسان را روان دي. نو بیا دا لګیا دي هغوی له جوړې اخلي. نو اسلام کې د دې ثبوت نشته. د یاد وساتئ حدیث کې راځي د هیڅ یو مسلمان مال دا د بل مسلمان د پاره جایز نه دی، حلال نه دی، تر څو پورې چې هغه د زړه نه نهی ورکړی. نو تا چې دا دومره پاڼه تیاره کړله، دا دومره فهرست دې تیار کړلی، دا دومره اشیا دې تیار کړلې، ورته وایي ماما دا به راته اخلي، بیا به راځي. د ماما درته د زړه نه اخلي، د زړه نه اخلي، هلکه د زړه نه یې نه اخلي. په جومات کې لس روپۍ د زړه نه نه ورکوي، نو تاله د 1500 سامان څنګه واخلي؟ او بیا چې کله ورشي هغه رسمونه رواجونه بې انتها دي، د هر علاقې خپل رسم دی، الله دې دا رسمونه ختم کړي. نو بیا چې کله ورشي، نو نن خو د مسلمانانو بالخصوص د بعضې پښتنونه غیرت او ایمان حیا هغه هم ختمه شوې ده، چې کله ور ورسي نو هغه الک او هغه جنۍ دا په یو صوفه باندې کېنئ، هغه جنۍ نه دلہن جوړه کړي، د هغه الک نه دلها جوړ کړي، نیم دلہن اور نیم دلها ورته ویلې کېږي، دواړه په صوفه باندې او دواړه په کرسو باندې کېنولي، که د غریبانانې کرسۍ نه په کرایې باندې راوړي، سوپی نه د بل کور نه راخلي، دا دواړه به کېنئ او بیا به پکچر او تصویران ایستلی کېږي. یاد وساته دا داسې دی، تا چې دا خپله خور او دا لور د دغه الک سره کېنول ده، داسې دی لکه تا پردي سړي سره خپله خور خپل لور کېنول ده، ستا ضمیر غیرت دا نه برداشت کوي چې زما د لور سره دې څوک په کرسۍ باندې کېنئ، ستا نن ضمیر او غیرت دا څنګه برداشت کوي چې تا پردی سړی راوستلی د خپل خور او لور سره په کرسۍ کېنولی؟ تصویرانو باسې بے غیرته، بے شرم، د حیا نه خالی، او دغه به ورسره ناست او دا ټول کوتعو بتعو د غیرت او د ایمان نه خالی به ورته په کرسو ناست او څپېړې به راچوي او تصویرانه به ورله وباسي. بیا به دغه هلک را پاسي جنۍ ته په دې ګوته کې ګوتمه واچوي، دغه هلک به را پاسي جنۍ ته په ګوته کې ګوتمه واچوي، او دا مور او پلار دا ټول هغه انټرنیشنل چې کوم دی دا به ورته ګوري. او بیا په دغه کې د جنۍ دا کومې د دې هلک چې خینې کېږي او د جنۍ کومې خویندې دي، یا کوم رشته داران دي، پی به راخیستې ګیلاسونو کې، چا به چې ده نو مټایان راخیستې. زمګی راغلی دی، زمګی نه دی، غټ بدبخته دی، غټ د غیرت او د ایمان نه خالی دی، ورسره تاسو هم خالی دستا زمګی نه دی، پردی سړی دی. زمګی به ستا اله کېږي چې نکاح دي ورسره شوي، نکاح شوي نه ده، پردی سړی نه زمګی جوړ کړی دی. بیا به ورته په ګیلاسونو کې دغه پی ورکوي، څوک به ورته مټایان ورکوي، څوک به ورته یو شی ورکوي، تصویرونه. او بیا الله وام شرمه هغه تصویرونه نیټ ته لاړ شي، په ټوله انټرنیشنل دنیا کې سم بدنام شي. نو بیا چې کله دا ټول رسمونه او رواجونه وشي، نو زه اوس تاسو ته انټرنیشنل سوالګر خیمه چې هغه څوک دی، هغه سوالګر چې په سوال باندې نه شرمیږي، هغه سوالګر چې په معاشره کې هغوی ته بد نه ویلی کېږي،
هغه سوالګر چې په معاشره کې هغوی معیوب نه شمارل کېږي، هغه سوالګر تاسو ته په منګیانو کې، په لاسنیوو کې او په کوجدنو کې به په نظر باندې راځي. هغه انټرنیشنل سوالګر الان کې سوال کول دا حرام دی. که جومات کې دا سوال کوي نو ځان ورته بد ښکاري که نه ښکاري، په کوڅه کې ودرېږي سوال کوي ځان ورته بد ښکاري که نه ښکاري، په چوک کې ودرېږي سوال کوي ځان ورته بد ښکاري که نه ښکاري. خو دغه منګنی کې به ټیبل واچوي او په ډیول باندې به ورته وایي شاب وایي اوس پیسې اچوئ، نو شاب یې پیسې ما اچوئ جومات ته راشه، خیر دی اعلان به درله زه وکړم چې منګنی کړله انټرنیشنل دی، انټرنیشنل سوالګر دی، لحاظه دې ته اوس د روپو ضرورت دی. نو بیا په هغه جام کې او په هغه برتن کې خلک د شرم او د حیا د وجې نه هغه پیسې اچي، او بلکې که چاک څوک یې وانه چي نو هغه ځای کې د هغه بې عزتي هم کوي، هغه ته بد رد هم وایي. بھائی هر څوک به پیسې وراچي، ولې دا دومره تاوانونه چی کړی، دا دومره منګیانو کې، دا دومره رسمونه او رواجونه چی کړی. نو هغه انټرنیشنل سوالګر هغه راپاسې دا خلکو نه پیسې جمع کړي، او دا پیسې هم د دوی لپاره جایز نه دي. نو خلاصه دا شوه چې زمان اسلام منګنی بالکل ایزی اسانه کړل، بلکې منګنی ته ضرورت هم نشته دی، منګنی سرشته دی هم نه. الګه کدی منګنی نه بغیر واده وکړي واده به کیږي که نه به کیږي؟ ها کیږي. لاسنیوی نه بغیر منګنی واده وکړي کیږي به که نه کیږي؟ په اسلام کې لاسنیوا نشته دی، منګنی نشته دی، کشته دی. هم دومره ثبوت دی چې صرف دوه کسان کې نه خبره ختمه کړي. نو بیا دا څومره رسمونه چې په دې منګنیانو کې کیږي، په دې کوجدنو کې کیږي، دا اسراب دی. څه شی دی اسراب؟ او څوک چې اسراب کوي هغه چا ملګری دی؟ لږ خوږ به خوږ او په اوچت اواز سره ووایې چې دا ټولې واورې کېدای شي بعض دې کې هم ناست چې ورته پته ولګي. دا څوک چې اسراب کوي دا چا ملګری دی؟ ماشاءالله. که لږ نور اوچت هم کېوه چې ښه دې زړه ته دا خبره کوزه شي. دا څوک چې اسراب کوي دا چا ملګری دی؟ او شیطان ټیکانه څه شی دی؟ جهنم. او شیطان د رب العالمین محبوب دی یا د رب العالمین دشمن دی؟ نو د رب العالمین د دشمن سره به دشمنی کوو که دوستی؟ او رب العالمین څه فرمایي؟ ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین.